ډیر زیات خفه شم، ډیر زیات زړه مې درد وکړي چې داسې یو بچنګې زه هم کور کې لرم، داسې یو ماشومه زه هم کور کې لرم. دا ماشومه به دې پلار ته فریاد کوي، پلار یې پخپله د زړه بیمار دی، پلار یې پخپله د خپو بیمار دی، ماشوم ورته د خپو بیماره پرته ده. په دې لوی پنډۍ ښار کې داسې څوک نشته چې پرې کور ولا چت واچي. په دې لوی ښار کې داسې څوک نشته چې دې ماشوم علاج وکړي چې دا ماشوم په دې خپلو خپو وګرځي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمنو عبدالحکیم سره بهار ما قدرمنو ډیر په وسیع ښار کې ما خندام په دې خبره راشي چې پنډۍ راولفنډي ورته وایي. لوی ښار دی، د مالدارانو ښار دی، خو داسې وسیع، داسې مالدار او په داسې بنګلو به څه وکړي چې په مینس کې به کې تورې تنبې وي. په داسې لوی ښار به څه وکړي چې داسې غمجن خلک پکې وي. په داسې لوی ښار به څه وکړي چې داسې خفه ماشومان پکې وي. په داسې لوی ښار به څه وکړي چې په هغې کې په یو تور تنبو کې دننه پکې پکې هم نه وي. په داسې یو لوی ښار به څه وکړي چې په هغې کې لوښې پکې هم نه وي. په داسې یو لوی ښار به څه وکړي چې په هغې کې د کور تنبه هم نه وي، د کور ګیټ هم نه وي. په داسې یو لوی ښار به څه وکړي چې هلته پکې بیمار ماشومه وړوکي بچنګۍ پکې خپل علاج نشي کولی. په داسې یو لوی ښار به څه وکړي چې بچنګۍ د خپلو خپو د لاسه ورځ په خفګان، شپه په خفګان تېروي او دې وړو وړو ماشومان ته ګوري چې زه هم د دې ماشومان په شان چېرته وګرځم. په داسې لوی ښار به څه وکړي چې باران لږ وي، په کمره کې باران ډیر وي. قدرمنو فضل محمد خان دا ویاو کالو مشر راسه ناست دی، ډېر زیات خفه شم، ډېر زیات زړه مې درد وکړي چې داسې یو بچنګې زه هم کور کې لرم، داسې یو ماشومه زه هم کور کې لرم. دا ماشومه به دې پلار ته فریاد کوي، پلار یې پخپله د زړه بیمار دی، پلار یې پخپله د خپو بیمار دی، ماشوم ورته د خپو بیماره پرته ده. په دې لوی پنډۍ ښار کې داسې څوک نشته چې پرې کور ولا چت واچي. په دې لوی ښار کې داسې څوک نشته چې دې ماشوم علاج وکړي چې دا ماشوم په دې خپلو خپو وګرځي. زمونږ په دې ښاریه کې ماشومان د پراډوګانو نه کوزېږي، زمونږ په دې ښاریه پنډۍ کې څوک د هونډګانو نه کوزېږي. د چا ماشومان بچي په فاطمه جناب پارک کې وي، په پلانکي پارک کې وي، په پلانکي پارک کې وي، خو لیکن دا ماشوم پرې تورو تنبو پرې جاخو کې په کوم ځای کې چې کټ نشته، کټ قدرمنو په دې دا تقریبا د ایرپورټ څخه نږدې ځای دی که نه، چکلالی ورته وایي، چکلالی ایرپورټ څخه نږدې، زوړ ایرپورټ څخه نږدې په دې جاخو کې یو کور داسې دی چې قدرمنو تاسو د دې کمرې حال هم پخپله ووینئ، پکې نشته، لوښي ورکه سرایي نشته، کټونه ورکه نشته. قدرمنو چې په دې چټایانو باندې دوی سملي او چې ګوري ماران بور کوي، چې ګوري لړمانان بور کوي. قدرمنو په مینس کې حایل کېدل هم نه غواړم. السلام علیکم. زه خو دا ستاسو شکریه ادا کوم چې تاسو راغه صوبې نه ما دې صوبې ته راغلی یاستئ. ډېره شکریه ستاسو ادا کوم. باقي زما دغه حالات تاسو وینئ، دا بچي مې دي او اوس مې نه کېږي زامن چې کوم دي هغه لاړه د خپلو ښځو شو. صفا خبره زه ستاسو ډېره شکریه ادا کوم. دغه بچي زما نور ورته مزدورۍ نه کېږي او دا لور مې نه معذوره دی، له مې یو پېره اپرېشن وکړو، نور مې هېڅ وس ونه کېږي. دغه مې بچي نوره ښځه مې دویمه ښځه ده، دروغ نه زه دویمه ښځه مې ده، دا هغې نه دي. او خني بچي هغه لاړو د ښځو شو بس، او زما نور وس نه کېږي. سخت یې دغه راباندې تېرېږي چې بس لوږه تنده څه نشته دی، اورې مزدوري نه شم کولی. اورې که یو ورځ چاته څه مو وکړم ریړه مړه څه معمولي وګرځم هغه را 5 ورځې بیا پروت یم، زړه بیمار یم. اورې او د خپو الرجي م راباندې ولګي، خپې مې دردونه هم کوي دغه ځای باندې پوه شو. نو زه به تا ته نور څه ویم، دغه حالت یو زما ډېر حالات خراب دی، ډېر حالات مې خراب دی. قدرمنو که تاسو ما ته مخې ته کاغذونه ورڅه وینئ ته که څه
قدرمنو ته کې زت چې د کتابونو په دکان کې بوک سیلر په دکان کې ناسې مې دا وګوره دا ټول ډاکټرانو نه اوتي کاغذونه دي سره ماشومي سره کاکا او په مېز کې سشتنه او خار لوی پنډي یادي چې په پنډي کې ډېر خلک په پنډي کې اوسېږي وي نور به ته معلوم نه چې په تور سوړ کې اوسېږي هغه دن داسې ځای کې اوسېږي چې په کورې تمبه نشته قدرمنو زه به لوی لوی تمې کوم قدرمنو زه خو چې د پاکستان قدرمنو دا ورسره بار مالک چې څوک هم قدرمن دا ویډیو ګوري ټول ناول دا شیر کوي چې دا ټول مالدارانو ته ورسیږي ټول چې د امیرترینو ته ورسیږي چې صرف معلومه شي ورته چې داسې خلک هم په دنیا کې شته داسې هم خلک په لوی پنډۍ پنجاب کې شته چې په کور کې گیټ نشته په کور کې کټونه نشته لوښي ورکړه صحیح نشته قدرمنو او داسې وړه مشومه بچنګۍ تو ګوره هغه چې معذوره ده په خپو باندې تاسو په ویډیو کې نه چې هغه په خپل خپو باندې ګرځېدی هم نشي په خپله چاره ګرځېدی هم نشي قدرمنو په ویډیو کې به تاسو ته موږ هر څه شو کوو قدرمنو ماشومې څه دې نوم دی شاباس یاسمین تیز وای شاباس یاسمین یاسمین شاباس څه بیمار یا ګرځېدنه څنګه تیز وای شاباس تیز وای ورس نکای د هغه کام نه خپې مې نه دا کېږي او هغه کومې پیسې وې هغه ولګېدې شاباس څه وای شاباس دې کیمرې ته څه وای تاسو دې خلکو شاباس شاباس علاج وکړه قدرمنو بس الله تعالی د داسې مجبور مل شي قدرمنو دا خولوي نه دا دانی ویني دا هیڅ هم نشته په دې کور کې تشه غریبي ده په دې کور کې پکې نشته چې ماشومان ته دا ټول ماشو چلی دي دا ټول چې په دې باندې ټول شپه د قشان تیری شي هم د قماشي به بنګي ولې قدرمنو زموږ په دې ملک پاکستان کې چې کم د کلمې په نوم آزاد شوی دونه مسلمان نشته چې دلته لګ راشي زه خو بار دا خبره کوم په دې سکرین باندې به تاسو ته صرف او صرف د دوی نمبر ښکاري د دې کور نمبر به تاسو ته ښکاري د دوی سره په خپل رابطه وکړئ د پنډۍ ته دا چکلاله چې کوم روډ دی دا کوم ایرپورټ دی دلته په خپل لګ راشي د کور حال وینئ تاسو لږ بار هم ګرځومه چې بار څومره کم روډونه دي کمې بنګلې دي او زه دې کم ځای کې ناست یم قدرمنو دا د پنډۍ ښار دی ښه ټیک شلو لږ وګورئ ګیر چاپېره بنګلې دي خو په منځ کې پکې څه غربت شته دی څه سوړه شته دی قدرمنو دا وګورئ ګیر چاپېره بنګلې وینئ خو خوږ پلار خوږ کاکا دا په خفګان په دې بنګلو کې دننه چې دی وګورئ نو تورو تمبو کې دننه اوسېږي قدرمنو ښه ټیک شلو لږ سوچ فکر وکړئ او بیا چې دی د دنیا د ژوند دا ګورئ هر څنګه نه تېرېږي په دې کې به ژوند په خوشحالو تېرې خو اسلام کې دننه په دین کې دننه به تېرې قدرمنو تاسو حالت خپل ولیدل اوس چې دی د کاکا سترګو ته د کاکا چې کم د دوی خفګان نه د خپل وګورئ چې دا ژوند مونږ هم لږ په خوشحالي تېر کړو راځئ قدرمنو دا ماما کوم ځای کې ناست دی د ماشومه کوم ځای کې ناست ده قدرمنو د برفور تاونه فیل کوم چې د ماشوم علاج وکړو دا کور ول آباد کړو د ماما له آسان روزګار وګورو چې دا ژوند یو ځل بیا چې دی باغ و بهار شي دا ژوند یو ځل بیا چې دی دا خزان زندګۍ نه روزي دا ژوند یو ځل بیا د بیمارونو روزي دا ژوند بیا یو ځل د خفګانونو نه روزي اله به زما ژوند تر راحت وي قدرمنو تر هغې پورې زما کور ته سکون نه راځي تر څو چې د کاکا کور ته ما سکون نه وي راوستی قدرمنو تر هغې پورې زما نجات نشته دی ګورې تر څو پورې چې دا کاکا مونږه په نجات ته نه بوتلی دا کاکا مونږ چې دی د غریبۍ نه خلاص کړی قدرمنو تر هغې پورې به زمونږ کور کې راحت خوشحالي نه وي تر څو پورې چې د دې کاکا کور ته مونږ خوشحالي نه وي راوستی کاکا څه وایي آخري دی زمونږ د قدرمنو ته څه پیغام ورکوئ بس الله دې هغې خوشحاله ساتي خدای پاک دې ځواني نصیب کړي او زمونږ دغه وس نه کېږي بس الله د رضا لپاره څه امداد راسره کولی شي هم الله دې ورڅخه وکړي نه شي وکړلی هم الله دې ورڅخه وکړي ولې دا وس خبره ده که نه او زمونږ دغه وس دلته دی بس دغه غریبي ده بس زمونږ هر څه دا ویني بس هغه قدرمنو بس په لوی لمس سپارم بس آخري اپیل درته کومه چې د یو الله د رضا دپاره چا ته مه ګورئ بس په خپلې د پنډۍ ته راشئ او د کور ته راشئ یا ورسره په خپلې رابطه وکئ چې څومره هم ستاسو وس کېږي قدرمنو په دې کور کې برکه دومره پیسه پرته وي که نه دومره پیسه پرته وي چې ستاسو د روټۍ نه سیوا به وي ستاسو د خوراک سکاک نه به سیوا پیسې راوړئ دې بچنګۍ له راوړئ چې دې دا علاج پې وکړو دې کاکا له وړو چې دا اوښکې لږه وچکو قدرمنو په لوی الله سپارم عبدالحکیم مصطفی بهار
سره د کیمرمن فواد علي هم تاسو نه اجازه غواړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.